आयत नंबर 6 सफ़ा 417। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालू या अय्युहल्लज़ी नुज़्ज़िला अलैहि ज़िक्रू इन्नका लमजनून लौ मा नअतीना बिल मलाइकति इन कुन्ता मिनस सादिक़ीन मा नुनज़्ज़िलुल मलाइकता इल्ला बिल हक़्क़ि व मा कानू इज़्ज़न मुनज़िरीन इन्ना नहनु नज़्ज़लना الذिक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ालू वइज़ काफ़िरान या अय्युहल्लज़ी नज़्ज़िला अलैहि फ़क़द जीना बिशरिहि الذिक्रू इन्ना क़ुरान मजीद इन्नका लमजनून बेशक लहू लिवनीहि लौ मा तअतीना वलिदना वलिमुक्ता बिलमलाइकति फरिश्ते إن كنت من الصادقين فجئت فرشتنا ما ننزل الملائكة ننزل فرشتي إلا بالحق مگر بحق ناصرا وما كانوا أو نبشي وقول ديتا إذن فنغ وحكي منصرون مبلغا إنا نحن بشكاهك نزلنا الذكرى نزلونا قرآن وإنا له بشكا مقددا لحافظون ومخافة التوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. بروني سمكي لا خبر عرشوا في سورة الهجرة لا مكي سورة أو كم سورتنا في مكان مكرمتنا للشوي بغيت عام مرسلا أكثر او غټي سلور خبري اعمال ذکر کی. نمبر 1 د توحید مسله، نمبر 2 رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت مسله، نمبر 3 د قران مجید د صداقت او د رښتیاوالي مسله، او نمبر 4 د باس بعد الموت یعنی د مرګ نه پس یو لوی ژوند را روان دی، قبر حشر د هغې مسله دا پکې عام ورسره ذکر کېږي. وړې وړې پکې هم ډېر زیاتې خبرې هغه ذکر کېږي، خو غټې خبرې پکې دا سلور وي. نو نن باندې درس کې الله تبارک وتعالى دو خبرې دې کې ذکر کړي. یو خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق ده، او بل خبره د قران مجید متعلق. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې په کافرانو ته د الله په حکم سره معجزات هغه ذکر کا، هغه په عام طور سره دا اعتراض کولو چې ته ډېرې معجزې هغه ذکر کې، موږ ته دا معجزه ذکر کا چې موږ ته یو فرشته راشي او موږ دا فرشتي ووینو، دا فرشتي موږ ووینو او موږ د دې سره خبرې اترې وکړو، او دوی بیا دا خبرې اترو نه بعد دا فرشتي موږ ته ووایي چې دا د الله پیغمبر دی، الله رسول دی، تاسو دې ایمان وروړئ. هله موږ په تا باندې ایمان وروړو. که داسې خبره نه وي نو بیا به موږ تا ته لیونی وایو. اعوذ بالله من ذلک. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د لیونی نسبت کوي، کله ورته کاهن وایي، کله ورته جادوګر وایي، کله ورته لیونی وایي، کله یو لفظ کله بل لفظ. لیکن الله تبارک وتعالی فرمایي چې اے مؤمنانو، اے مسلمانانو، تاسو د دې نه عبرت واخلئ. نبی علیہ السلام ته دومره سخت الفاظ استعمالېږي، د هغې باوجود هغه د دین کار نه پرېږدي. د دین دعوت، د قرآن مجید اشاعت، د الله دین خلکو ته رسول، دا د نبی علیہ السلام تحمل مزاجي ده چې هغه مزاج کې دومره صبر دی، دومره استقامت دی، په دې ټولو خبرو د هغه هیڅ پروا نشته. موږ ته یو قسم تعلیم دی. که نن موږ ته څوک لیونی ووایي او موږ ته څوک جادوګر ووایي او موږ ته څوک کاهن ووایي، موږ ته څوک غلط خبره وکړي او کنځل راته وکړي، موږ به دا هر څه پرېږدي. لیکن نبی علیہ السلام څومره سختې سختې خبرې کوي، یعنې لیونی ورته وایي، جادوګر ورته وایي، پاگل ورته وایي، نعوذ بالله من ذلک، لوڼو ته طلاقونه ورکوي، په کاڼو باندې ولي، قسمه قسم مشکلات تکالیف. لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم لکه د غر غوندې هغه ولاړ دی. الله شیخ صاحب رحمت الله علیه به فرمایل وایي عجیبه خلک دا مشرکان د مکې،
کانو ته سجده کوله یعنی کانو ته خدای وي او د الله پیغمبر ته لیولې عقل خدا ډېر کار نه کوي کانی ته سجده کانی ته خدای وایي او د الله پیغمبر ته لیولې دا څومره تعجب خبره ده چې کوم سیس کې سا قدر ته نشته روح قدر ته پکې نشته هغه ته سجده کړو او کوم چې الله محبوب دی هغه ته د لیونتوب نسبت کوي الله تبارک وتعالى فرمایي چې فرشتي موږ نه راستو فرشتي دې کنه راستو چې فرشتي د هغې د لیدو طاقت په انسان کې نشته چې انسان فرشتي وویني انسان فرشتي نشي لیدلی انسان که پیریان په اصل شکل کې راشي انسان یې د لیدو طاقت نه لري نو د فرشتو د لیدو به څنګه چې کوم دی هغه طاقت ولري دا انسان چې کوم دی نو کمزوری دی او فرشتي ډېرې طاقتورې دي جبريل عليه السلام اسرائيل عليه السلام اسرافيل عليه السلام ميكائيل عليه السلام دا سه نور فرشتي چې دوی لیدل دا زموږ په طاقت کې هغه نه کومه دا فرشتي ولیدي بل فرض نو زموږ روح پته لري باسي حالت کې موږ نشو لیدل ابراهيم عليه السلام د الله نه یو بیا سوال کړو چې الله جبريل عليه السلام ما ته اصلي شکل کې وخایا چې هغه ولیدو نو به هوش پریو طاقت یې نه لرو یا څنګه هغه چې کوم دی جبريل عليه السلام د لیدو طاقت لري دو وزارو کې راغله دنیا نه بدلول شي موږ څنګه طاقت لرو چې پیغمبر طاقت نه لري تاسو باندې تکلیف راځي او الله تعالی فرمایي تاسو ته مهلت درکوم دا اوله خبره رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د ذات متعلق وا دیمه خبره هغه د قران مجید متعلق ده الله تعالی فرمایي انا نحن نزلنا الذکر بشکا یقینا موږ دا قران مجید نازل کړی دی و انا له لحافظون او موږ د دې حفاظت کوو دلته قران مجید ته ذکر وي ذکر معنا نصیحت قران مجید ټول نصیحت نمبر 1 نمبر 2 الله تعالی وي د قران مجید ذمہ داری اغشتي ده د قران مجید ذمہ داری الله تبارک وتعالى د الفاظ اغشتي ده د معانی الله تعالی د قران مجید ذمہ دار ده حفاظت ذمہ داری الله تعالی اغشتي ده امام قرطبی سے رحمت الله علیه دا مشهور مفسر ده د خپل سند سره یو واقعا لیکلی ده چې مامون الرشید دا یو بادشاه او ډېر نیک سړی دا بادشاه ډېر ښه سړی د ده دا عادت و چې کله کله به په خپل دربار کې یو علمي مجلس هغه جوړولو او په هغې کې به لوی علما رابلل او دا علاوه کې بل عادت و چې د هر دین علما د هر مسلک علما د هر عقیدی علما دا برابر چې ټول پکې علمي بحث وکړي او دې سره مسلمانانو ته باقاعده یو خبر ورکړي چې دا ورته د دینی او علمي بحث وشو او د څومره علماو د نورو دینونو او نورو مسلکونو هغه اسلام کې داخل شو خلکو ته یو ښه اثر ملو شو هغې کې به یهودیان به هم پکې وو عیسیان به هم پکې وو بت به هم پکې وو قسم خلک به هغه چې کوم دی نو پکې موجود مسلمانان خو به خود وو که دا باچا مسلمان نیک سړی و داسې مجلس په هغه منعقد کېدو جوړېدو به دی وایي یو پیران په دې بحث کې یو یهودي عالم راغلی و چې هغه ډېر خشته صورت او شکل والا و ډېر خشته لباس یې هغه اچولی و خبرې ډېرې فصیح او بلیغې او د عقل لډکې هغه کولې نو مجلس چې کله ختم شو نو مامون الرشید دا کس دا عالم ځان ته راوبللو ورته یې ویلې انت اسرائیلي هغه وایي نعم انا اسرائیلي یا ته اسرائیلي یعنې یهودي هغه وایي او زه یهودي یم نو مامون الرشید ورته ویل یاره مسلمان شه ستا دا شکل ډېر خشته دی دا لباس دا علم دی پوهه دی خبرې اترې دي ټولې د عقل دي ته خو پوهېږې چې مسلمانان په حقه باندې دي نو تا اسلام ولې نه راوړی د هغوی ورته ووایي یاره دا نشم کولی زه د پلار او د نیکه دین نشم پرېښودی هر څه چې کېږي ډېر بحث ورسره وشو خو لیکن ده دا خبره ونه منله د مامون الرشید دا عادت و چې هر کال به دا مجلس جوړول هر کال بل کال بیا دا مجلس جوړ شو بیا چې کله دا مجلس جوړ شو همدغه یهودي عالم ورته بیا راغلی بیا چې کله بحث او مباحثه شروع شوه د یهودي عالم پاڅېدو په اسلام باندې ډېر بهترین تقریر و ټول مسایل د اسلام یې ذکر کړه مامون الرشید پوه شو چې یاره دا سړی خو جو مسلمان شوی زړه کې خوشحاله یم چې زما خبرې بې اثر کړی بهرحال د مجلس د ختمېدو نه بعد ورته وایي یاره ته جوړ مسلمان شوی وایي او الحمدلله مسلمان شوی یم وایي زما په خبرو مسلمان شوی وایي یاره ستا د خبرو به پکې اثر وي ولیکن ستا د خبرو نه بس ما یو امتحان
امتحان دا امتحان کې چې کوم دی نو زه ناکامه شوم یهودیت او عیسایت او ټول کتابونه پکې ناکامه شوم د مسلمانانو کتاب پکې کامیاب شوم ما وی دا حق کتاب دی په دې ایمان لرل پکار دي څنګه وې دې څنګه یو عالم فصیح او بلیغ ما داسې یو کول خطا ته ما ایګل مړي زیات خشته لیکل کومه دما سره په تورات انجیل د عیسایانو کتاب هغه مې راکې دا تاسو کتاب مشهور دی زبور مې راوړو ټول د آسماني کتابونو دا مې راوړل نو درې نسخې مې د انجیل ډېرې خشته ولیکل ډېر اعلی خاصه او خیر کافي غلطیاں پکې د ځان نه پکې ډېر پکې ولیکل بیا مې د عیسایانو یو مدرسې ته یوړ او هلته کې د هغې چې کوم عالم ناست و هغې ته مې دا انجیل وښودو چې دا ستاسو کتاب دی هغه وی او دا ما لیکلی دی هغه واړولو راواړولو ویې کتو دوه درې نورو د هغې عالمانو درې نسخې وې درې واړه یې وکتې ما ته بلا تحفې راکړې بلا انعامات یې راکړه دا دې ډېر کمال کړی ما وی توفیق مې واغشتې خو دا کتاب په اصلي حالت کې نه دی پاتې شوی ځکه ما پکې غلطیانې وکړې زما غلطیونه وو بس ما خو یاره پته ولګېده چې عیساییت په دې وخت کې په باطله بیا لاړم خپل کتاب تورات هغه مې راواغشت درې نسخې مې هغه ډېرې بهترین ولیکلې ځان مې پکې لیکلو کړ خپل چرچ ته مې هغه یوړې هلته کې درې لوی عالمان د یهودیانو ته موږ ناست وو هغې ته مې ورکړه هغه یې وکته ټوله ورځ یې چاڼ کړه ډېره ډېر خشته لیکل دې کړي هغه یې نورې بچارې تحفې راکړې ما وی دا باطل دی دا باطل بیا چې کوم دی د زبور عالمان دا د عیسی د یهودیانو یو قسم دی سلیمان علیه السلام قوم دی د داود علیه السلام هغې ته مې چې کوم دی نو دا کتاب ولیکلو درې نسخې هغې ته مې یوړو هغې هم چې کوم دی نو باقاعده وکړو ښه ډېر انعامات هغه یې هم راکړه چې ماشاءالله دا خو تا د خپل کتاب ډېر خدمت کړی دی بیا مې قرآن مجید درې نسخې ولیکلې بهترینې او هغې کې مې یو څو غلطیانې وکړې او بیا مې د مسلمانانو یو مدرسې ته یوړې هغه مدرسې کې چې کوم دی نو قاریان صاحبان ناست وو عالمان ناست وو درې نسخې مې ورته ورکړې ما وی دا مې لیکلي دي هغې وی صحیح ده مونږ دا ګورو ځای کېنولمه او لږ ساعت بس درې واړه چې کوم ځای مې راوړې سخت وی چې دې کې مونږ پلارکي ځای کې غلطي کړې ده څنګه خطا کړې روم دې ما ته دې کار نه کوي دا دې که په غلطۍ سره کړې وي خو توبه وباسه غلطۍ سره دې نیت کړې قصدن وایي طالبان ورسره وو صوفي ورسره وو چې اوس دې برابر سم دې وکړو دا قرآن مجید کې دا غلطیانې رقم طرف ته راغلی قرآن مجید کې غلطي رقم نه راغلی بهرحال زه ډېر سخت ویرېدم ما ورته ویې ما معاف کړه او ټوله کیسه مې ورته هغه ذکر کړه چې ما دا یو امتحان هغه شو او ستاسو کتاب هغه پاس شو ستاسو دین هغه حق شو سچ شو او زموږ ټولو دینونه هغې کې غلط خبرې ورته او په هغه ټیم ما چې کوم دی نو باقاعده اسلام کې داخل شوم او د هغې په لاس باندې ما چې کوم دی نو باقاعده کلمت طیبه مسلمان شوم نو دا د اسلام حقانیت دی د دې د وجې نه د مسلمان شوی دا خبرې به راباندې اثر کړی ما د رشید ته وایي ولیکن ما خپله دا امتحان اخیستی الله تعالی خپله فرمایي انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون چې بېشکه مونږ دا قرآن مجید نازل کړی دی او مونږ خاص د دې د حفاظت چې کوم دی نو ذمهداري اخیستې ده قرآن مجید کې هیڅ قسم غلطي هغه نشته قرآن مجید د لیکلو د غلطۍ نه محفوظ دی د معنی د غلطۍ نه محفوظ دی دغه شان مفتي شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکلي چې قرآن مجید دا کتاب دی او د احادیث مبارکه شرح ده وضاحت دی نو په وضاحت کې غلطي نشته یعنی احادیثو کې هم څه قسم خطا او غلطي هغه چې کوم دی نشته ټول احادیث مبارکه او قرآن مجید یو لفظ په دې کې خطا نشته